پوځ سر لخر جنرال سید آسی منیر پیښور ته د خپل سفر په مهال د ترهګرۍ پر ضد جګړه کې غوره کارکردګي ښودلو افسرانو او سرتیرو حوصله افزایی کړې ده. بریګیډ کمانډر سنوام د سرحد رورل سپورټ پروګرام سیمه ییز مدیر سره ملاقات کړې او د سیمې د پرمختګ او خوشحالۍ په اړه یې خبرې اترې کړې دي. د خیبر لنډي کوتل کې ډی آر سی سنټر پرانیستله شوې ده. د ډی آر سی قیام به ساحلینو ته د دوی په دروازه کې ارزانه او ګړندۍ عدالتونه چمتو کړي. د مومن ضلع په جنوبي سیمه کې د ایف سی نارت په مرسته جوړ شوي وړیا طبي کیمپ کې شپږ سوه درې څلوېښت مریضانو ته د علاج سهولتونه ورکړل شوي دي. په لکي مروت کې د پاکستان د پوځ تر سوري لاندې د خیبر پختونخوا د بیلابیلو کالجونو د لوبډلو ترمنځ د فوټبال ټورنمنټ پای ته رسېدلی دی. د جنوبي وزیرستان یو پاکستانی باکسر یونس خان د مصر د فراز محمد شوبان د ګینز ورلد ریکارډ مات کړی دی.